د روسیې بهرنیو چارو وزارت افغانستان ته دغه هوت دي زمیر کابلوف ل سفر روس ته پی وی اعلان وکولی چې د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت ل سرپرست سره د زمیر کابلوف په لیدنه کې د روسیې په ګډون د نړیوال ټولنې لوري د افغانستان د حسیني حکومت د رسميت پیژندنې په تړهو بحثونه شېوې دي پدې کټنې کې د افغانان لپاره د روسي د زنګړیا سازي لوري د نړیوال ټولنې له خوا د افغانان د اوسني حکومت پر سیاسي او ډیپلوماټیکي رسمیت پیژنډنې ټینګار شوه دی په دې کټنې کې همدارس د دا ټولي سیمې د صوبات امنیت پر تزمين هم ټینګار شوه دی د روسي بهرنیو چار وزارت په دې اعلانوي کې زیاته کړي چې خغلی کابلوف کابل ته په خپل روسي سفر کې د ادوار خیزواړی کو د سوداګریزو چارو د پرختیای اقتصادي کلتوري روزنیزو لټرهګرو ډلو او همدارس د انیشی تو کو د قاچاق پر وړاندې د مبارزه په تړهو هم خبري کړې دي په افغانستان کې باندې تروريزم په وړاندې او هم دا رنګ د انیشی تو کو په وړاندې د مبارزه پرمنتیا کې د اسلامي امارات واکمنی هم د نړیوالو او هم د روسي لخوا د ډیپلوماټیکو رسميت پیژندنې خواته اور نگدیش. به اینا یک سری مسائل مهمتر را مذاکره کردند و روسیه سعی میکنه که با نشان دادن سری فربه مناسبات با روسیه طالبان رو دل مشغول کنه و اطمینان بده که روسیه در پی به رسمیت شناختن اوناست روسیه در آینده نزدیک افغانستان را به رسمیت نمیشناسه و اگر روسیه یگانه کشور باشه که افغانستان را به رسمیت بشناسه باز هم مشکلات افغانستان حل همیشه له دې سره سم اسلامي امارات وې د افغانان سرپرست حکومت پرسمیت پیژندل د سیمه پګټوي شورا باید کارونه کې امل افشارها او قطر او بیت و بعضي فشراي سياسي نتيجه نه ميته بهتره اس اړوي تعامل او پونه بيش بيان و هر كشور کي د هي راستا پيش قدمي ميکونه او نزديكي ميکونه قابل ستائشه د ویلو د چ پا 25 د اسلامي مرټ له بیا وکمنې د شوخ شپارس 1407 په ديري دوسر هڅه ود پر سميت نه دي پیجنډلې خو بیا همزینو هیوادونو د سرپرست حکم ډیپلوماټان منلي او یو شمیر هیوادونو هم په کابل کې خپل سياسي اساس ولې بیا فعال کړی دي